سره د مینې لرونکو موحدینو ده. ما ته چې کوم موضوع حواله شوې ده د علم عظمت و منقبت او د اهل علم و مقام. امام شعبی رحمت الله علیه تابعی تیر شوی دی، تقریباً 1500 صحابه کرامو سره ملاقات شوی دی. الآداب الشرعیہ کی ابن مفلح رحمت اللہ علیہ دا لکلی دی، ينبغي للعالم أن يضع التراب فوق رأسه تواضعا لله عز وجل. لگدویم تعبیر تے ایوب سختیانی رحمت اللہ علیہ داس کی ينبغي للعالم أن يضع الرماد فوق رأسه تواضعا لله عز وجل. عالم لپکار دی چې هغه په خپل سر باندې د خور چونډې اچي او په دې سر باندې ایره اچي. د تواضع د وجنا چې الله ولدونا اوچت مقام ورکو چې د علم دین حاصل کو او نور تا د علم دین خي د دین تعلیم او تعلم، درس او تدریس، تفہیم او تدبر داغ مبارک شغل لے چې من وجهن د مناسبت د نبی صلی الله علیه و آله وسلم د مشن سره اغرازی چې کم کسان الله د دین د خدمت د پاره منتخب کی اغیل دا توفیق ورکی. ثم اورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. منہاج السنہ کی علامہ ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ لکری دی، شانور کشمیری رحمت اللہ علیہ فیض الباری کی لکلی دی چې د امام ابو حنیفہ او د امام مالک رحمت اللہ علیہما مسلک دارے چې علمی اشتغال چې کله جهاد فرض عین نی دا غوړه دی د جهاد نه. او داغی شاگرد علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ پخپل کتاب طریق الہجرتین کی دالی کلی دی، وقد ذکرنا نحو 200 دلیل فی کتاب مفرد. ما تقریباً 200 دلائل پا مستقل کتاب کے دل ذکر کری دی علی فضل العلم و اہلہ ما اسناها و ما علاها چی دا علم فضیلت تے او دا اہل العلم فضیلت تے. بیا ابن قیم رحمت اللہ علیہ اعلام الموقعین کی لکھی کچرتا دینی علم نوی، قرآنی علم نوی، اسلامی علوم نوی نو دے خلقو حلال و حرام کی امتیاز نشکولے. دا علم پا برکت دتا حلال او حرام اغا معلومی گی. نو کچتا خوراک تے انسان دورد درید محتاجی نہ ہر وقت بدی
د علم دین تحصیل تا او د علم دین اشاعت تا ځان محتاج ګڼي. علماء لیکي د علم د فضیلت مبارکي مرقات کې مولا علی قاری لیکلي دي د فضائل القرآن پاول کې من علم وعمل وعلم يدعى عظيما في ملكوت السماء. چاچ علم حاصل کو بل تا علم خی دعوت چلی اشاعت کی او پاغی باندې عملو کو برا پاسمانونو کے عظیم شخصیت دک سڑے با حسابی کی داغین تعبیر کردے دے عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پخپلو اشعارو کی امام بخاری رحمت اللہ علیہ پخپل صحیح کے اغا اشعار نقل کردی دی دا نبی مشن پروگرام یہ ذکر کردے وفینا رسول اللہ یتلو کتابہ اذا انشق معروف من الفجر ساتع ارانا الہدا بعد العما فقلوبنا به موقنات انما قال واقع يبيت يجافي جنبه عن فراشه اذا استثقلت بالمشركين المضاجع. پمون کے دا سے پیغمبر دے وفینا رسول اللہ اغا وقت پیغمبر پائی کے موجود و وسنا وفیکم رسولو چکل نبی علیہ السلام حیاتو دا پیغمبر کار دارے یتلو کتابہو چی دا اللہ دا کتاب بیان کی خلقو تا دا غا علم دے علم دا کتاب دے ارانا الہدا بعد العما فقلوبنا به موقنات انما قال واقع. دے پیغمبر منتا دا ہدایت طریقے اخولے دا ہدایت طریقے میں دا قرآن نزدکی گی ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین ہدی للناس قد جاءکم بینۃ من ربکم وہدی ورحمہ. مونږ ټول لاندو چې کله د مونږ ډپې وبوس کلی او مونږ په یقین وکړو چې دا پیغمبر سوی اکه شانتی بکیږي نفس الامر حقیقت ته دا د نبی دعوتو هغه مخکې علم او د دعوتو عملی داو یبیتو یجافی جنبه عن فراشه شپدا سی تیری چې د بسترین خپل ډډو چتوي مشرک باندې بستر درنه دا اوړي راوړي پاسې دی نشي او دې په جمی کې هغه بستر هغه بړستن وګرځي او الله ته ودرېږي تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم. یو علم شو یو عمل شو یو دعوت شو من علم وعمل وعلم يدعى عظيما في ملكوت السماء. سنگا چی علم مطلوب دے دا سے پہ عمل مطلوب دے دا سی دعوت ور کول دکا علم مطابق داؤں مطلوب دی. سنگا چی بدا سوال کے رب زدنی علما زما علم سوا کی دا عمل دے اضافی بہم سوال کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تے ویدی دی جدا سوال بکے رب زدنی علما. علم مطلوب دے تقوی مطلوب را خشیت مطلوب دے زیادت پا علم کے اگا مطلوب دے. علم کے دا سے یو وقت نرازی چی فل سٹاپ شی اگوی زباویڑے کوم نور دما علم نشتا سیوا نشی سیوا کے دے
دا علم با رست و رضا تحاصلے زمانگر پیغمبر سونا زیاد علم دے دا اللہ نپس یہ مرتبہ را حدیث دا شفاعت کی راجی زچ کل سفارش کوم یلہمنی محامدہ فأحمده بها لا تحضرنی الان دا قیامت پورز بماتا الہام داغے محامدو کیگی ماتا اس ندی معلوم یو بل روایت کی راجی بسنائن و تحمید زبر اللہ تعریفنکم او دا اللہ بحمدن بیانوم یعلمنیه ما تا اس ندی معلوم اغا وقت کے بیراتخی بعض اذکار و محامد بعض وظائف داسری چھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا تراخر نو معلوم پس اجدہ چی پریوزی و تبوی یا محمدو ارفع راسک سل تعطا اشفع تشفع نو دا علم دا سی حد رسیدل نشتا چی تا موڑشی او نور علم نہ حاصل ہے دا طالبانو پہ اصطلاح کے بدا سے ہوایو دا یو غیر متناہی عمل لے خو غیر متناہی بالفعل نا زکا منطقیان وی دا محال لے غیر متناہی بمانا لا تقفو عند حد علم کی تتر یو حد ادری دی نشی چی آخوا نظم او دا علم مالا پورا دے صرف چی بلوغ المرام ہوئی نہ دے اجتہاد داوی کی یہ منگا خود اجتہاد مرتبے تو رسیدو دا علم دا سی یو خسر چی دا ختمی دو ندا دا خشیت حد شتا نبی علیہ السلام فرمائلو اللہم اقسم لنا من خشیتکا ما تحول به بیننا و بین معاصیک دون یرغوارم چی زماؤ دا گناہ ترمینزا حائل شی دیر یرب امزلکے نے پیدا کے لکر آباد خلق دا عذاب قبر تذکرار وقت کی عذاب قبر حق دیکھو لیکن دون تذکرہ کی چی آگا سڑے سم گڑ وڑشی چی ما سر بسکی گی نو دا دی خشیت یو حد دے دون خشیت دل پکار دے ما تحول به بیننا و بین معاصیک خدا علم حد نشتا تقوی اختیار کا اللہ با علم در کی واتقوا اللہ ویعلمکم اللہ چی سوند اللہ نے یریگی اللہ بتالا علم دون زیاد در کی نبی علیہ السلام فرمائی امام بخاری رحمت اللہ علیہ اگر روایت راوڑ دے زچیم اخشاکم للہ و اتقاکم لٹولنا زیاد یریگم اور لٹولنا خمتقیما نو لٹولنا خعلم زمونگا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا حاصل شو دا دے دیر خشیت دا وجنا بعضی صحابہ کرام پا وسوسو کے اختشو اگیوی چی مونگ سر بسکی گی نبی تے ہوئی چی زمونگ دا سی وسوسی مونگ ترازی چی مونگ وایو کسکارشے ہوئے نخبوئے خو نبی و توی خیر دے دا باک نکی نو دا علم زیادت دا پارا حد نشتا دا خشیت دا پارا یو حد نبی علیہ السلام مقرر کردے نو دا ڈیری وسوسی چی انسان لراجی و تیری گی وسوسوں کی پندہ مراتب دی اگر ابتدائی مراتب کا راضی و ختمی گی نو دا دے باک نشترے علم دا سی او صفت تے الجامع لاخلاق الراوی و آداب السامع کیوں لکھ لی دی خطیب بغدادی لکھ لی دی
چې دې سره ته د ولایت مقام ترسي ان لم تكن الفقهاء اولیاء لله فليس لله ولی که فقهاء کرام دا اللہ دوستان نشی نه پدی دنیا کې دا اللہ ډو دوست نشتا زمونږ د خلکو خدا خیال لې د امیانو شړلو چې کین کچکول وسرئی او حق هو کیه لوړی وسرا او چته غر کې غار کې ناستی هو چې سونه ډیر کدی ولی الله دې نوم دک ولی اللہ دے چھ قرآن اوس پڑھ دو سار و تکی ناستو تر ما خام پوری دا قرآن وی دا شپی وی دا ورزی وی دا دن بلوی ولی اللہ نشتا دا قول دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہم دے او دا قول دا امام شافعی رحمت اللہ علیہم دے دا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو روایت ذکر کی گی مسند دارمی کے شتا کن عالما او متعلما او مستمعا ولا تكن الرابعا فتهلكا یا عالم جوڑ شا یا متعلم جوڑ شا یا داغی اورید ان کے جوڑ شا زمونگ دے مجمع کی یا علماء دی یا طلباء دی یا داغی دینی خبروری دن کی دی سرورم مجوڑے گا کنی تبابشی ابو بکرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی کن عالما او متعلما او مستمعا او محبا ولا تكن الخامسة یا با عالم جوڑے گی یا با متعلم جوڑے گی یا با اوریدن کے دک علماء و دا خبر جوڑے گی او یا با سر مین ساتی پنزم جوڑے گا کنی تباہ بشی دا پنزم سوک دے چھ تباہ کی گی داغ خلق دے چھ علماء بدشی علماء سر بغض ساتی مدارس بدشی علم خوبتد عالم نزدکے عالمان خوب مدارس کی اور دک مدارس سرا او دا علماء سرا او دا علم سر نلگی داغ پنزم دے نو پنزم بن جوڑے گی کنی تباہ کی گی یو اگا علم دے چھ ڈیرک نبی علیہ السلام پا وساطت مونگتا دا قرآن پا شکل کراغی دا اصل علم دے قرآنی علوم اصلی علوم دی دا اگا علم دے چھ دے پا شریعت کے ڈیر لوے مقام دے قرآن کی چکم دے رازی اوت العلم یا اولو العلم دا دے مصداقن دک شانت خلق دے قال الذین اوتوا العلم دا دینا مراد صحابہ کرام دی اگیل علم ورکڑیو زمون خلق علم دیتا ہوئی چھ میتھس کے قابلی کیمسٹری کے قابلی فزکس ویلی دنیاوی فنون اگی دیر زیادہ حاصل کری صحابہ کرام چو بعض پکی داسیو چی اغیل رسولنا زیادہ شمارم نورت للا خدا اللہ سر دیر لوی مقامو نحنو امت امیت لا نکتب ولا نحسب الشہر ہاکذا وہاکذا وہاکذا منگ داسی امت یو چی امیان یو لکل لالن رازی پیساب کتاب بانی نپوئی گو میاشت اغا اشارے اکڑا داسی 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 لکا یو کم دیرش او داسی لکا پورا دیرش زمون خلق ہوئی چی دا رمضان دا میاش دیویش دا یو کم دیرشی
وی پورا نشوی نو دا پورا دی دیر شم پورا دی او یو کم دیر شم پورا دی شاہد اللہ انہو لا الہ الا ہو والملائکت و اولو العلم قائما بالقسط دید اولو العلم ذکر کو اگا بیکارا بیکارا اگا نمچن یادی علم تر الى الذین اوتو نصیبا من الكتاب اغیلے دے کتاب یو برخ ورکڑی را چکلا دے علم دون فضائل لی نسبق والغواړي طالب علم چې علم حاصلی سبقی طریقہ خول دا امام زہابی رحمت اللہ علیہ پخپل تذکرۃ الحفاظ کے طریقہ خول دا شیخ عبدالقادر جیلانی صاحب رحمت اللہ علیہ امام زہابی رحمت اللہ علیہ فرمائی بنفی الاعتماد اول خبردارا پزان بے اعتماد نکے اسنه چې د ځان ته سوې یو واته کاله مخکې د مانه چاته پوس کړو کې دی شي هغه عالم دلته په مجلس کې ناست دي ما سره سبق یې وي اوس فارغ شوی د وخت شو وی ما ته چاویل چې داغه نه تپوس وکا چې زه اجتهاد کولی شم او کنا نو ما ته نه تپوس وکړو چې علمی مقدار یې څونه دی لکه چې اجتهاد کې نو بټ خو به پوسکو نه تودیږي دی له خو به سویل غواړي نو ما ته ویلو وی اوس درېمه درجه کې سبق وي نو چې په درېمه درجه کې دی راله مجتهد جوړیږي نو په څلورمه درجه کې خو به دی مجتهد مطلق شي نو دونه ډېر لرې لرې مالوځه د ځان نه اعتماد کټ کا ټول مردان طالب ګڼه وبسیر البلاد او کلو کې بغردي د علم د تحصیل لپاره د استادانو نه به سبق وي ابن مندار رحمت الله علیه یو مشهور محدث تیر شوی دی شانور لیکل دی فیض الباری کې 9000 میلا پیاده اغا د علم پسې ګرځیدل دی اوس خو طالب ته وي هغه جمعات کې دی راشه 1 کیلومتر لري زماره خپې راځي کوږیږي ملامم ټیک نه را او ما ته ګرانه د نږدې راله دی راکا داسې علماء 9000 میل د علم د تحصیل لپاره غي ګرځیدل دي او شیخ عبدالقادر جیلانی صاحب رحمت الله علیه نه چکلا تپوس شو هغه وی دی عالم نه چا تپوس کو بمن التهاد العلم الذي معك الله چې تعالی کوم علم درکړي دی دې ته څنګه ورسېدي ډېر غټ علم یې دل درکړي دی رومبنه خبره وته وکړه بباکورت الغراب د کارغو غونته کې به د وختي پاسې دلم کارغو وختي پاسي باز وختي پاسي ګیدړ وختي پاسي پیشوګان وختي پاسي نو چې طالب علم هم وختي پاسي تهجدم کی چې سونه د الله سره د تعلقي ان ناشئه الليل هي اشد وطئا واقوم قيلا دون با الله په د باندې د علم پرزونه وکي د تهجد ډېر لوی مقام دی اکثر طالبان دې کې لږ سستی کی علامہ اقبال فرمائلو عطار ہو رومی ہو رازی ہو غزالی ہو کچھ ہاتھ نہیں آتا بے آہ سحرگاہی فرید الدین عطار رحمہ اللہ کدی خپل مرتبه ترسیدل دے مولانا ایروم رحمہ اللہ چوچت مرتبه ترسیدل دے کہ امام راضی دا خل نقطے پا تفسیر کبیر کے ذکر کی کہ امام غزالی اگر ډیر مخکری پا علومو کی دا دی پا وجوہاتو کی یو وجدارا چی تحجد کے او پاسیدل او اللہ تبے آہ آہ کول دا دی خون نزان خبر کا طالبہ کدشپی دا بیدارے دا لذت نہ خبر شوی اونچی ہے سریا سے علامہ اقبال وی داد سریانا اونچی ہے سریا سے خاک پر اسرارو
داغ خور د درازونو نډکا چې سریان بوم د الله په نسبان دي توچت شي. اول خبره بباکورت الغراب، دویما و بصبر الجمل، د اوغون تک تکلیفونه و برداشت کې. اے اوغم برړېګه کړي زما غمونه ولیدل، درانه درانه غمونه د پسر د یار وړم. چې طالبی کې نو تبا صبر کې. ابن جوزی رحمت اللہ علیہ یو کتاب لکل دے داغی نم دے سید الخاطر، اردو کے ہم ترجمہ شوی روس. اغوی زبا پا طالبے کے نہر عیسیٰ تطلم یو نیر دیلتا سڑی ڈوڑے برا سروی دا دو ددری وردو پخکڑی بنو نو دکا ڈوڑے بمی پسین کے خوشتے کڑے یو بمی خوڑلی. دا سڑی ڈوڑے دے انسان نہ سڑی جوڑی. صبر بکے لگا خورکو چی سبق دی ڈیری. قرآن منتلا ترتیب ذکر کی دا آدم علیہ السلام و دا بی بی حوا واقع کی. اولوی وعلم آدم الاسماء کلها مسئلہ دا علم ذکر کی. رستو بیا یا آدم اسکن انتا و زوجک الجنتا و کلا دا کوارٹر مسئلہ ذکر کی اور دا خوراک مسئلہ ذکر کی. طالب غری چی اول با دا علم پتا کل کی گرزی رستو بوی چی ڈوڑے سنگراو کوارٹر سنگری. اور دا دے دا دور دا بازی طالبان بیمنگ پلانی مدرسہ کے زکا داخلالو چی سر آنڈور کی ندے چه انڈی لذین سبق بری گڑ وڑی او یلتا کی بزیل آلیگی ادلتا خو شروادا و پیتیرا و پائے کے بلاشی بدی. صبر بکے. و بحرس الخنزیر علم سر بددا سی دا حرس معاملی لکا خنزیر چسنگ پا خوراکم ایندے. و تملق القلب او د سپیغون تک بچاپلوسی کے. وکلبهم باسط ذراعیه بالوسید، اغا سپیدا اصحاب الکهف د خدمت د پاره چوکیدارے د پاره پدرشل باندې التناستو التک املاستو د استاد خدمت بکے. بعض طالبانو کے دا مرض دی چی او تن د استاد خدمت کی ندی ہوتی چمچرالا چمچوتوی. وبتملق القلب تملاق عربے کی چمچیت ہوئی سو پوری چی چمچا جوڑا نشی نو دا پوٹی بدا دی لوخ نراوان لی دا چی دا استاد خدمت کری علاقی بتاتا دا خبر حاصل شی. دوے مدادا چی استاد با راسخ فی العلم جوڑے راسخ فی العلم چی پا علم کے داغر رسوخی. امام غزالی رحمت اللہ علیہ احیاء علوم الدین کی نکلی دی ان لم یکن استادہ مستقلا کو استاد مستقل نی بل عادتہ نقل المذاہب وما فیہا داغدا عادت تے چی مذہبونو کے اوڑی روڑی چی سکالے تپوسو کی وی پنج پیرے دے او بل کال لے چی تپوسو کی ویخ محقق شو کلی پیو که چی ما تا اس حق معلوم شو نکل یو سرا کل بل سرا دے دا استاد غا سر دے استاد ارگجا دے تا ارگجوی پخوابا مو وارون دا گونٹون بخر سیدل نیو با سپین رنگو یو با تور رنگو بل بشین رنگو نیو پا کداو ارگجا بے وطائی ارس شیبو ناغا طالب ارگجشی عادته نقل المذاہب وما فيها فليحذر منه فإن إذلاله أكثر من إرشاده. دا استاد بری گمراہ کی دیر کم برد دلاس نتاتا ہدایت معلومی ہدایت حاصلی کی. نو دا با خیال ساتے ارگجو سر و سبق نوائے بدتیانو سر خو بخود نوائے
خدا نور ارگجا چې عمدا او مغا خوا دی خوا کو بکو دا سے کس چې دا هغه عقیده سمي هغه کې اخلاصي نو دا هغه نه سبق وای عالم با الاغي پورا عالمي یو چې د په علم باندې عملی او دویم دې د خپل علم د سیاسی مصلحت او د دنیا د منفعت د پاره نه استعمالي دا دوه کار به نه کی علم به د دنیا د فائدو د پاره نه استعماله سیاسی مصلحتونو پکې نه الله ورستا په علم کې برکت واچي بعض وخت کې بعض کسان لږ خطا شي غټ غټ خلقي الله دې په رحم وکړي خو اجتهادي خطا کیږي ابن ابي ذئب رحمه الله دې د امام بخاری استادانو کې دي د امام مالک رحمت الله علیهم عصر دې چونکه دا معاصرت چی دې کې لګه مسلې المعاصرة قنطرة المنافرة اسی دی یو بل سره نه لګي خړین خړین کیږي ناغا یو اختلافی فرعی مسئله ده المتبايعان بالخيار ما لم يتفرقا علماء تو طالبان ته مسله معلومه رضای وضاحت نشم کوله اوس دی لګ وقت خو امام ابو حنیفه او د امام مالک مسلک دی اخوا د امام شافعی او د امام احمد مسلک داري چې بیا به د قضې بدله دا غزه نه وځي احناف تفرق بالاقوال یادي اغي تفرق بالابدان یادي نه ابن ابي ذئب وی اور خبره نقل کړي د امام احمد رحمت الله علیه په خپل کتاب کې کتاب العلل ومعرفه الرجال امام احمد کتاب دی دویم جلد کې دا مسئله لیکل دا اغلی کی چې ابن ابي ذئب فتوا ورکړه امام مالک دې توبه وباسي فین تابا کتوبه وباسل ډېر خدا او کتوبه نو باسي نو سټ غوس کا الیاذ بالله اسونل وی امام دې ٹھیک ہے رسټ غوسول سری پته تفرق بالاقوال یاد او بل تفرق بالابدان یادي او دواړه مسلې اشتري د دوه امامانو یو مسلک دی او د دوه امامانو چې کوم دی هغه بل مسلک یو بل دې خیال ساتو چې دا سه بیا دبراته ملو شي نو دا هغه حوصله افزایی بنو کو دا هغه به حوصله شکلی کو واقع نقل کړی دا امام شعرانی رحمت الله علیه په مقدمه د میزان الکبرى کې میمال به یو طالب راتو شافعی مسلک سره تعلق ساتو اپ خپل شافعی دی امام شعرانی رحمت الله علیه چرابغي نشورو به واچولا احناف داسي او حدیث او عمل نکی او منکرین حدیث دی او دادی او غدی نیما یو ځل وکوت وغنه پېد چلاړ نه یو غټي اندر پائے ته خطل او بران داغه نه رارتاو شو نخبه ماته شو ټوټه مات شو ما پسې یې سوال جواب وکړل می زما ملاقات لراشه ځکه زه درتلی نشم زما به تاسو کې دما بڑا خوشاله شي امام شعرانی وی ما وتا سوال جواب وکړ چې نه درځم ولې نه ځم غیرتا علی اصحاب الامام ما غیرت کړ دې د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په ملګرو کني شافعی دی چې اختلاف په خپل ځای ترا بکواس سره کوي احناف په سره خبرې سره کوي دوی ځلا نړم سے کسی دا سے وہی اختلاف پخپل دے باندې اختلاف پخپل دے باندې هغه خو زمونږ شتا ولې نه جوړه دي دعا وکړي چې الله ولا صحت کامله صحت کامله چې ولور کې بیا تارا بغیر بغي دې را پاره اخري خبره کوم
وخت مختصر دی وی دا به ډیر احتیاط کو چې د علماو بے ادبي بنو کارټونونه او باسل لاغي بد ردی او طویل د دلیل اختلاف په خپل دی خدا بنکو امام نووي رحمت الله علیه لیکلی دی په شرح د مهذب کې فرمائی لحوم العلماء مسمومه د علماء دا غوخ پدې کې زهر ګډ دي وعادت الله فی حق الاستار معلومه سوک چې دی پردا ختمي الله بدی ذلیل کی او کم کس چې دا شغل لري الله بموته بلاه الله قبل موته بموت القلب الله به د زړه په مرض اخته کی او د زړه بیا مړی آیت کریمه چې ما ویل دي کې دا مضمون دی اول اسکه وما المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر د طالبانو کورس ذکر کله تفقهوا فی الدین او چې کله علم حاصل کړه بیا ولینذروا قومهم اذا رجعوا الیهم قوم ته واپس کیږي هغه ته بیا رستو مسله بیانی یو تن پښتو کې تفسیر دی نادي دی لیکلی دی وی دا بعد متشددین وی چې تقلید د امام ابو حنیفه دی او پیشکی را تدایت وام دې کم دی وی ډب دې رقم دی غمبار دې رقم دی نه کی خیرا تر طالب علم دا نصاب د طالب علم نصاب د تنقی د عالم نصاب د تقی ورپسې فلولا نفر من كل فرقه منهم طائفه ليتفقهوا في الدين فسدي ولينذروا قومهم چې قوم له بیان د علماء ورکی او چې یو ته مسله بیان کی نو به منی د دې په سره ودای په ژوند کې انقلاب راشي الله دې مال تاسو له پرې خبرو د عمل کولو توفیق راکړي واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین محترمو علماء کرام موجود دي انشاءاللہ بیانونه وکړي او چونکې زمونږ د محترم مېلمه تشریف وروړی دی ماښام بانک ټیم هم دی بیان خو وروستو کړی وی خو چونکې مېلمانه دي ځي به انشاءالله مختصر ټیم دپاره زه دعوت ورکومه د جماعت اسلامی امیر محترم صاحب مولانا محمد صوبائی امیر جماعت اسلامی مولانا محمد ابراہیم صاحب ایت دعوت ورکوم چې هغوی راشي خپل بیان وکړي الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله
अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्ना हाज़ल क़ुरआन यहदी लिल्लती हिया अक़वम वयुबश्शिरुल मुअमिनीना अल्लज़ीना यअमलूना अस्सालिहाति अन्ना लहुम अजरन कबीरा। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व बल्लगना रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका मिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद व बारिक व सल्लिम अलैहि। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहायत काबिल एहतराम शेखुल कुरान हज़रत मौलाना मोहम्मद तोयब साहिब अमीर इरशादुत तौहीद व सुन्ना, हज़रात उलमाए किराम, ज़मडीरो मुहतरम मशरानो और दे इज्तिमा और द कॉन्फ्रेंस शुरका द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त द पाक कलाम यो आयत करीमा मास्तासो पर खिदमत की तिलावत करे दे। वक्त मुख्तसर दे यूसु खबरी बुलंडो टुकु के अर्ज कौमा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाई कि बेशक अदा कुरान हागा तरफ ता हिदायत कई चाहा नेग लार दा बराबर लार दा और बशारत वर कई ज़ेरे वर कई हागा मोमिनानु ता ची नेक अमलुने कड़ी दी ची दागी दा पर ढेर लोई अजर दे। दा अल्लाह किताब कुरान मजीद दा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दा तरफ आखिरी हिदायतनामा ची पखबल हबीब ची पाखा बांधे नबूवत और रिसालत तकमील ता रसेदो पाखा बांधे नाजिल दे और आखा दा दे किताब मुताबिक द इंसानियत पर उड़ान द अमल नमूना पेश करेगा और उस तर क़यामता द इंसान हिदायत और रहनुमाई लार खुदना और द इंसान द कामयाबी लारा प दुनिया के हम और प आखिरत के हम द अल्लाह द किताब दे दी किताब मुताबिक मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द अमल कमा नमूना पेश कड़ी दा आगा दा द इज्तिमा द मकाम द कले द इलाका द पंचपीर पनोम बांधे पोटोला दुनिया के मशहूर और मारूफ था और द शोहरत और द मारिफत असल वजह असल बुनियाद जमांगा द उस्तादान उस्ताद शेखुल कुरान उल हदीस हज़रत मौलाना मोहम्मद ताहिर साहब रहमतुल्लाह अलैह। अल्लाह दे कब्र द नूर न डक की, अल्लाह दे गरी की रहमत की, अल्लाह दे जन्नतुल फिरदौस की द बुलंद दर्जो खावन की। आगई द कुरान मजीद द इल्म द पारा न सिर्फ मेहनत करे दे बल्कि ढेर तकलीफों गालली दी। दा से खलक चे पदे लारा के चाहा दा कुरान इल्म खल्क तवर कौल गुख्तल और जने खलक रुकावट जोड़े दो ख्वागा दा हिस्स परवाना दा कड़े और नन दागा शागिर्दान मंगा होता सो जमंगा उस्तादानु हज़रत मौलाना अब्दुर्रहीम सेब चित्राली, हज़रत मौलाना गोहर रहमान सेब, हज़रत मौलाना इनायतुर रहमान सेब, हज़रत मौलाना मोहम्मद मुनीर सेब
دا زمونږ استادان دي او دا د حضرت شیخ صاحب شاګردانو او نن په موږ باندې دا خبره لازمه ده هغه چې کومه لار موږ ته پرېښې ده د قرآني علومو اشاعت د توحید او د سنت اشاعت د قرآن او د سنت اشاعت او په دې لار کې د ټول امت کامیابی ده نن د امت پریوتی دی او د پریوتو سبب د قرآن او د علوم قرآنیه او د علوم سنت نه بخبری ده د ژوند نظام نن د مؤمنانو د امت اهل اسلام دا په قرآن او سنت باندې نه دی او د دې خبرې ضرورت دی چې نن امت تقسیم دی د تقسیم په وحدت کې د بدلېدو لار هم د توحید او د سنت د قرآن او د سنت لار ده او د قرآن او سنت هغه نظام چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم راوړی دی او د پیغمبر علیه السلام سره الله تعالی د هغه صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین ملګری کړي او الله تعالی د هغې ذکر په قرآن مجید کې بیا بیا فرمایلی دی الله فرمان دی سورة الانفال کې هو الذی ایدک بنصره وبالمؤمنین وألف بین قلوبهم لو انفقت ما فی الارض جميعا ما الفت بین قلوبهم ولكن الله الف بینهم او د صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین په شان کې عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ چې کومه خبره فرمایلی ده اختارهم الله لصحبت نبیه ولاقامت دینه الله تعالی صحابه کرام چون کړي او مختار کړي د نبی صلی الله علیه وسلم د صحبت لپاره او د دین د اقامت لپاره نن په امت باندې دا خبره لازمه ده چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په قیادت کې صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین د دین اظهار د دین غلبه لیظهره علی الدین کله دای د دنیا په ټولو دینونو غالب کړو نن بیا په امت باندې لازمه ده چې دا غلبه د دین د اقامت د تحریک موږ مخ په وړاندې بوځو حضرات علماء کرام ستاسو په مخ کې بیانونه کیږي ما ته د ډیرو خبرو ضرورت نو خو دلته نمایندګي لازمه وه او زه د حضرت شیخ حضرت مولانا محمد طیب صاحب شکرګزار هم یم او هغه ته په دې اجتماع باندې په دې کنفرنس باندې مبارکباد هم پیش کوم او موږ دپاره چې د هغې هر څه حکم یې هغې ته هم حاضر یو وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین ما ته اجازت کوئ اذان کیږي ان شاء الله مونږ وکړو بیا ان شاء الله وروسته بل اعلان کوو اذان دا د تولاندې میراجان بابا د خپلې خیمې طرف